ورس بورس دي مسلمان بخلاف نفرت خبريجي او دي خبردولو كي ميديا او دولتونا سرحم كاردي كوربريشن سرحم كاردي كتن نن دي يهودي بخلاف او خبره وكي نو تبا انتي سيماتيك نوم لاندراشي وظيفين بوباصل شي بانتون بوباصل شي او فيسبوك نمبر ديليت شي هر دي نمبر ديليت شي كتنن دي ال جي بي تي كيو بلس كوميونيتي بخلاف خبره وكي حالاكي استاب دليل نسيوي بيا هم ته هر کار زره کیږي چې چتر بونشي لیکن د مسلمان په خلاف خبره کوا د مسلمان په خلاف بد لیکا نفرت لیکا هیڅ سوتات چینوي اوسنۍ سروې کې 15 هغه ملکونه چې مسلمانانو په خلاف نفرت ګروس پر خبريږي اول هندستان دی دویم امریکا دا بیا فرانس دی بیا یو کی دا او بیا جرمنی دا ځکه چې دوی سپورټ کوي هیڅ مشکل وتند لري ته اوسنۍ ورځ کې وګوره چې فرانس کې څه شوي دي فرانس کې یو پولیس ولسکلن نایجیرین مسلمان الک وشل دی او خلګو په مزاری کې دی ولی وشل دی بیا غو مزرچان ته لقب ورکول کیږي دا ټول راغلی مایګرنټس ماجرین راغلی ته مزاری کوي چې کله فرنچ ایولوشن کتا سوګر په 19 سنچری کې په دې باندې غټترین بحث او ډیر مقام تور کېدو ځکه چې فرانسویان ودره د خپل دولت په خلاف خپل حق وغوښتو نن چې یو پولیس یو وړوکې ماشوم ولسکلن وژنی او خلک مزاری کوي بیا غو مزوی ته غلط لقب ورکول کیږي او ټول نه جالب خبره صدا ټول نه جالب خبره دادا چې د دې د پاره د دې حالت د پاره خلکو کومک ټولول شروع کړل د دې پولیس مسلې د پاره وغوښ شي ډیره مهم موضوع ده یو اشاریه 3 میلیون هیرو خلکو کومک وکړو اوس ته به فکر کړه دا کومک د ماشوم فامیل ته شوی دی چون اولاد الله صور کو پولیس اوژنو بدون کوم دلیل نه په فرانس کې نه دا کومک دې پرند شوی د اسلام او د مسلمان نفرت کوونکو دا کومک د پولیس د پاره کړه ده فکر وکا یو پولیس د قانون د غلط استفاده نه یو مسلمان ماشوم وژنی چې هغه څه پر اعتراض کړن شوی هم نه ده د فرانس په قانون کې هغه ماشوم ده او بیا چې دغه فامیل په زجر او تکلیف کې زی ځکه خپل د زړه ټوټه لاس ور کړی دا لیکن د اسلام نفرت کوونکی د دې لپاره چې غزر کومکو کې نه کوي چې هغه پولیس تکلیف شوی دی دغه په وژلو باندې یا مثلا کوم قانوني کیس پر راغلی دغه فامیل ته 1.3 میلیون اوس دا کې د 15 میلیون یورو پورې لاړ شي کومک او پیسې ټولی یعنې دا د منافقت او د نفرت نه بلکې مثال کېدی شي کې نه شي کېدلی چې کله بیچ من نتنیاهو چې اوسنی اسرائیلي پرایم منسټر دی یا بنتلی نفت چې کوم خبره کوي د فلسطیني په خلاف مسلمان په خلاف د هغوی ټویټر نه ډیلیټیږي او خبرې چې دي چې هر یو مسلمان چې دی سنیک دی یعنی یو مار دی که یو اسرائیلي وژل کیږي موږ باید یو فلسطین مکمل یو ښار پرې تباه کړو دا په ټویټر او فیسبوک باندې لیکي هیڅ شی هم نه کیږي لیکن ته نن ولیکه فیسبوک باندې چې مسجد الاقصی کې مسلمانان د جمعې پر ورځ لمونځ ادا کوي دا د فلسطین پایتخت دی ستا فیسبوک پیج ډیلیټیږي دا یو مهم مسله ده چې په فکر وکړي او صرف دا نه چې موږ په خبرې کوو باید په دې باندې خبر شو مسلمان سره څه کیږي په غرب کې باید په دې خبر شو موږ مسلمان باید څه وکړو موږ باید څه وکړو موږ به اتفاق پاتې شو موږ به اتحاد پاتې شو موږ به خپل دین سره بیرته خپل روابط ښه کړو موږ باید قرآن او حدیث تعقیب کړو موږ باید خپل علما نه مشورې واخلو او موږ باید یو څه په دنیا کې وکړو نه فقط سوشال پیسو ته کینو خوشاله چې موږ ته سوشال پیسې راځي او زما ورس پتیریږي نه بیرون وزه خطر واخله کار وکا په سوشال پیسو باندې څوک ملیونر شوی نه دی د مسلمانانو دفاع وکا اقتصادی دفاع وکا مالی دفاع وکم سي نور دفاع غاني وکش ته درد لشي ميډيا کې راشه یو فیسبوک چینل جوړ کا یو یوټیوب چینل جوړ کا د دوی دا کم ظلمونه دا تشریح کا لیکن هر یو مسلمان چې په خپل حالت کې یو څه شي وکي نو انشاء د مسلمانانو आवाज به خلکو ته ورسیږي او کو ونه شي نو موږ به داسي لکه څنګه چې چرګان پخېږي او خلته په میز باندې خول کیږي او فقط خلګي خوړل شو بعد د دې برک حدیث هم د چوس وخت نشته زو د حدیث شیر کوم لیکن دې نفرت نه خبر شي دې منافقت نه خبر شي کوم چې غربي نړۍ غربي میډیا دا وي چې موږ سوانته زه دې ور کړی د مو قبول کړی دي لیکن بیا ور حرکات شي دي دین خبر اوسی او خپل اولادونه هم خبر کی او خلک هم خبر کی تر سو پوره خلک پوي شي چې مسلمانو حالت په غرب کې شي.